جون تیرو او داغی ورگونو کے نارک محبت پروتو مشعور منافق دی عبداللہ بزوینو میں عبداللہ دی یہ سوچا مسلمان دی او پلار دا منافقان سردار دی پلار دوم رغت منافقو چه یو ذل نسو ذلا دادی عبداللہ ابن عبی منافق نفاق کارا شوی دی او حضور پاک تے دیر انتہائی نقصانات رسول دی لگن دیر نقصانات فیو موقع کے او جہادون لبنتا شرکت بے کاو باقیدہ لو سفر کی دی دا پیغمبر علیہ السلام سر مرگرے ہو باقی سفر کی دی او مہاجر ہو دا یو انسواری پا منس کی جگڑا جوڑا شوا او اگا مہاجر لگی شو اگا انسواری ہے یو سپیڑا ہوا دا اوخی پاو بکولو باندی جگڑا جوڑا ہوا سانسواری چی غکڑی خلپو تیال الانسار اے انسوارو راشی دا ما مدد ما مددو کے چی نبی علیہ السلام دا آوازون آوارے دل نپاغی خفشو ما بالو دعو الجاہلیہ ویدا خو دا جاہلیت دا زمانی چی غیری اسلام خو دا مہاجر او دا انسوارو او دا مکی و دا مدینه دا خلق و پا منس که فرق ختم کرد قومیت خو صرف دا پیجنگلو دا پارا ده اللہ قرآن حکیم که فرمائی ما تاسو پیدا کرد بیا مدل نسبون و قبیلے جو رکلے جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفو دی دا پارا فلان کی قبیلے و دا فلان کی قوم دا صرف دا پی جنگلو دا پارا دا دا یوسف زیده و دا محمد زیده او دا پختون دی و پنجابی دی و سندی دی دا صرف و صرف دا پی جنگلو دا پارا دی چی من پیو بل پی جنو سو کہ لکا دا یوسف زیم سو کہ لکا دا محمد زی پتا رہے سو کہ لکا دا مومن دی جنسے والے دا سو کہ لکا او زفلان کی قوم والے صرف پی جنگلو دا پارا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم دا خدے پنیز غور آغا دی چی پریزگار دے نون پیچے ہوئی قومونو تا آواز کوئی دا بغلط اوکلا کہ مہاجر دے وکان سواری دی دا خرون دی انما المؤمنون اخوتون یو شیر تعاونو علی البر والتقوی فنیکے کے اوپا پریزگارے کی یو بل سر امداد اوکے ولا تعاونوا على الاثم والعدوان او پگونا او ظلم کے بیو بل سر امداد نہ کرے دیو قوم سڑے بد خپل قوم سرا پگونا او ظلم کی مدد نہ کرے او پنے کہ کی بد بل قوم او دی قوم سلیم یو بل سر مدد کرے اسم گوری زمون پدی عرف کی دا شیشتا نام قومی دے پ قدرے گم وسر دا می دا خاندان سڑے دی پگونا کی وسر ادرے گم دا گناہ دا دامن دا جاہلیت چگی بلکہ نبی علیہ السلام وی دا بدبوی خبر دا نا قوم قومی بل قومی بلل دا خپل امداد دا پارا دا بدبوی خبر دا دا بیا مکوی عبداللہ ابن عبی چی خبر شو چی مہاجر انسواری وحل لے نو تپوسو کو وی دا سچلو شو وی دا دا مہاجر لگی چو انسواری ہے وہ وی دا سے شوی دی وی ہے بدخو مقوم انتکن انسوارو تیوی ما در تنوی چلی مہاجر لعزت موار کوئے ما تاسو تموی چی دیل زان سے رمدی رکھوئے دا بارنم خلق راوست لسپ منوہی اور ایر سپک لفظ استعمال کر ایر سپک وی تاسو پا دی مہاجر روڑے خوڑے تاسو والے زین ورکل تاسو سار بکلل
اوس په موږ پاسه را لګي شو او که زه لئن رجعنا الى المدینه ليخرجن الاعز منها الازل که ده دا خبرې وکړې نو خلک یې ملګري شو چې دا خو واقعي دا بهر خلک دي مهاجرین او موږ باندې زورور شو موږ وهي نو دوی که مدینې ته لاړم دا وباسو باس دا مهاجر د خو مقوم تا د خو میراشه دا خلق به زما ملګري شي او دا صحابه د مکې خلق مهاجرین به لرې به کړو بس د پیغمبر علیه السلام دا ملګري به لرې به کړو بس او مونږ ته بیا مدینه خالی پاتې شي مشري به بیا زما لاس ته راشي موقع ومونږ ته وی مونږ عزتمن یو دا ذلیله خلق دي عیاذا بالله که مدینې ته لاړو دا به وباسو چې دا خبره واورېده وکړه د خولې نه نو صحابه خو صحابه دي هغې پوه شو چې خو دا خو زمونږ د دې خبرو نه دې منافق نه جایزه فایده واخېسته یو صحابي وایي زه راغلم نبی علیه السلام ته میل وې د ماما په واسطه چې د الله رسوله دغسې چلو شو عبدالله ابن ابی خو دا خبره کړې ده وی ښه دې یې راوغوښته وی تا دا خبره کړې ده ده وی نه ما خو داسې نه دي ویلي منافق دی که نه نه ما ته خو دا خبره رسېدلې ده چې تا داسې ویلي دي وی زه قسم درته خورم که ما دا ویلي نو صحابي وایي چې پیغمبر علیه السلام ما ته وی ګوره هسې پسې په خلکو الزام لګې هغه دا خبره نه ده کړې او ته وی کړې ده هسې پسې په خلکو الزام لګې وی زه ډېر غمجن شوم وی دومره غمجن شوم چې کور کېناستم چې خدایا د پیغمبر علیه السلام په علم کې ما ته دروغجن ثابت شوم وی بچې دې دروغجن دې داسې وشو وی دې کې راته چا دروازه ووهله چې نبی علیه السلام دې غواړي وی چې ورغلم وی حضور پاک ما ته وفرمایل چې خدای ستا تصدیق وکړو قرآن خدای نازل کړ ستا خدای تصدیق وکړو او د عبدالله ابن ابی منافق خدای تکذیب وکړو اللہ قرآن شریف کے حکم نازل کر آیتوں نے نازل کر کہ دوم دا خبر کرے دا کہ کمون مدینے تلاڑو نمون عزت من خلق یو او دا مہاجر بیزت او ذلیل خلق دے دا با منگو بس کہ مدینے تا نبی علیہ السلام را گئے منافق نفاق کارشو حضور پاک تا کہ مدینے تا سنگ نبی علیہ السلام را گئے نو دا دست بیو چی دا کم سوچا مسلمان دا عبداللہ دیر آره وی دا اللہ رسول از خبر شویم چی تا دا ما دا پلار دا مرگ اعلان کرده دا عبداللہ ابن عبی وی نما خدا سی ندی وی وی خدیل را غلی ما که تا دا دا مرگ اعلان کری نو ما تا او آیا چی دا اس لال شم او د پلار نه سر پرې کوم او ستا خپو کې وغورځوم ما ته ووایه په بل چای مه وژنې په مې مړ کړه ګوره مینه دې ته وایي محبت دې ته وایي د بل چای بس که تا ما د پلار د مرګ اعلان کړي نو په بل چای مه وژنه ما ته ووایه چې زه دله سر اسرړم په دا خپو کې درته کېږدم وی نه ما ستا د پلار د مرګ اعلان نه دی کړی حضور پاک به د منافقانو سره ډېره ګزاره کړو وی سبا به خلک وایي چې خپل ملګري وژني سره د هغې دا پلار یې را روانو دا زوی یې ورغی او چې څنګ ورغی نو پلار یې د اوښې نه راکوز کوي راکوز شه او چې راکوز یې کړه دې ګرېوان نه ونیوه دغسې پلار ورته وی بچی عبداللہ دا سکے تو زما زوی نه عبداللہ وی جما او د دې پلار او زوی او بل سر ډیر مینا وا نه باندې پلار او زوی په میاس کې محبت ډیری دا هغه زما د مینې بچی نه وی بابا یم کنه نو ما د گریوان نه نیسه وی بابا خوخ می پلار می خدا پیغمبر مبارک نه راته ګران نه ګوره تا د حضور پاک په شان کې د ذلیل لفظ استعمال کړی دی او ځان ته دی عزتمن ویلې دی بس هم په خدای کده پرېږدم په دې توره دې سر واب ځان ته به ذلیله وی او پیغمبر علیه السلام ته به عزتمن وی شبه او که نه وی وجنم دی
نو دا پلار وی انا اذل و هو اعز وی ز ذلیل مو پیغمبر علیہ السلام عزت من وی بیا وایا وی انا اذل و هو اعز وی ز ذلیل مو پیغمبر علیہ السلام عزت من دی وی بیا وایا وی انا اذل و هو اعز وی ز ذلیل مو نبی علیہ السلام عزت من دی وی ذخ مخلیخا من ریتا بیا دا حضور پاک پشان کی خپل پلارم نه پیجن بیا دا نبی علیہ السلام پشان کی خپل بچیم نه پیجن دی تبینا وی من نن دا خپل بال بچ دا مور او پلار دا مال او دولت تا پارا نه بیا پیغمبر پیجنو نه خدای پیجنو نه جماعت پیجنو نه دین پیجنو نه اسلام پیجن دا زمونږ ایمان دی او دا زمونږ مینه ده محبت دی تا وی کوم چې دا صحابه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیتا محبت وی یو صحابی را گئے انجامی سے دیو سنجامی وورا یو صحابی را گئے او نبی علیہ السلام نے تپوس کی دا اللہ رسولہ متسا قیامت بکلے قیامت بکلے حضور پاک مبارک کو فرمائل ما اعددت لها قیامت لتیاری لسکرے لے قیامت نفس گلوی غم دے حساب کتاب دے و جنت و دوزخ دی ما اعددت لها تیارے دے ولا سکرے دے اور تسوئے فی ما اعددت لها من کثیر صلاة و سیام و صدقت دا اللہ رسولہ دیر روجی میں ندی نیولی نفلی خواہ فردی میں نیولی نفلی روجی میں دیر ندی نیولی نمی نفلی خیراتو نہ کری دی دیر او نبی نفلی منزونا دیر کری دی حالو چی دیر نفلونا دیم ندی کری دیر نفلی رو جی دیم ندی نیولی او دیر خیراتونا دیم ندی کری نو بیادا قیامت تا پوسولی که اصحابی سوئی وی الا انی احب اللہ و رسوله یو شیده چی دا ما پذلکی دا اللہ و دا رسول مین اپراتر حالکی میں دا اللہ و دا رسول مین اپراتر دا نور سنشتا حضور پاک او فرمائل المرء مع من احب د سړی چې چا سره مینې قیامت پر ورځ کې واغه سره ملګری وي مینه دې الله او رسول سره ده قیامت کې به سره ملګری او یو بل صحابي راغی حضور پاک ته عرض کوي وی د الله رسوله جنت کې خو به ډېرې درجې وي کنه وی او غټې غټې مرتبې پکې شته وی او وی معلومېږي چې ستا خو به ډېره اوچته مرتبه وي زمونږ به لاندې مرتبې وي تو با اچت جنت کی من بخکت جنت کی ستا مرتبہ با اچت ای دا من بلان دی وی پاغ جنت سکو چی تاثر پاکی ملاقات نکی من لخو دنیا خدا تا خو پاکی وینو سار ما خام دی وینو در پسی منزو نکو نو جنت کی سو با اکو پاغ جنت چی پا کم جنت کی دا من ستا سر ملاقات نی تا پا لڑا مرتبہ کی من بلان دی کیو یو بل نجودایو حضور پاک دتم فرمائی المرء مع من احبا چه چا سر دا چا مینی جنت کی باغ سر مرگری بھئی مرتبی بوچتی خو ملاقاتو نو بیو بل سر کی گی او مرگرتیا با دیو بل سر بی نو دا حضور پاک سر مینا او محبت کول دا ایمان نخم شوا او دا حضور پاک سر مینا او محبت کول دا پیغمبر علیہ السلام دا نزدیکت دا جنت نخم شوا چه جنت کی بو سر نزدی دغرنگی پا دنیا کی دی چا سر مینه دا که یو گنده سر سر دی مینه دا نو قیامت کی باقی گنده سر مر گره او که یو عالم سر دی مینه دا یو نیک انسان سر دی مینه دا دا خدای دا یو نزدی انسان سر دی مینه دا نو قیامت کی باقی سر مر گره فاسق فاجر سر دی مینه دا نو قیامت کی باقی سر مر گره زمارونو زمون محبت او زمون مینا دا با دا کلی پیغمبر مبارک سره ولی بای یو خود زمون دا ایمان دا غدا برکت دا زمون دا مسلمانی دا غدا برکت نرا زمون دا اعمال دا غدا برکت نری من لکه خدای را صراط مستقیم و نی غلار و هدایت را کرده قسم پا خدای را غید غید برکت دا او دویم دادی چه جنت کے بغوارم دا چھو سر امین او کچھ خدا موسر پا جنت کے مرگرے کی او دا قیامت پا غلوی اور از چپارسو کی او دا غی مبارک دلاز دا حوض کوسر و بوسو
صحابه خو ډیر لوی خلک وو، د هغې خو ودا محبت تابعینو کې څومره مینه وه. او د یو صحابي واقعه درته وایم، بیا درته هغې له راځم. عبدالله بن حذافه سهمی رضی الله عنه دا یو جلیل القدر صحابی دی، روم ته یو جهاد ته تللو د حضرت عمر فاروق په زمانه کې. د روم یو لوی بادشاه و هرقل نومو، هغه سره جنګ وکړو، د هرقل 300 کسان د مسلمانانو گرفتار کړل. په دې 300 کې یو د عبدالله بن حذافه رضی الله عنه دا صحابی، نورم صحابه پکې وو، د گرفتار کړل د روم د بادشاه هرقل. دا صحابی ځان ته مخامخ کدی پکې مشر و، عبدالله بن حذافه، ویل که داسې وکا عیسائی شاه زمون دین ته راواوړه، پرېدم دې. وی داسې چېرته کې ما ته خدای ایمان را نصیب کړی دی، زه به هغه ایمان پرېدم او زه به عیسائی کېږم. بیا ورته څه وایي؟ وی خبر چل وکړه، وی ته به په دې یارېږي چې خلک به سبا پیغور درکوي چې اسلام دې پرېښو، نو پیغور دله ختمو، زه لور دله په نکاح درکوم. زما لور تا ته پته ده، زما د روم به د روم هغه وخت کې بادشاه داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاه، لور درکو او د یوې علاقې گورنر به دې جوړ کړم، نو پیغور به دې ختم وي. که څوک تا ته وایي عیسائی شوی، وایي وروره ما له هرقل غوندې بادشاه لور راکړه او د یوې علاقې گورنر یې جوړ کړم، بیا څوک پیغور به درته نه وایي. او ته څه وایي؟ وایي دا خدای یو لور ده که نه، چې په ګڼ شمېر لونه راکړې، او دا خو گورنری ده چې دا ټول روم راپسې لیکې. او قسم دې چې کوم ایمان ما له خدای په زړه کې اچولی چې هغه پرېنه. وی ښا زه ګورم چې اوس یې پرېږدې که نه پرېږدې. نو اډر یې وکړ، وی دا چې څومره مسلمانان دي دا ټول یو جیل کې بند کې، او ډوډۍ هم پرې بنده کې، خوراک هم پرې بند کې، اوبه هم پرې بند کې. نو خوراک یې پرې بند کړه، څو ورځو اوبه یې پرې بند کړې. داسې حد ته ورسېدل چې د دې غریبانانو خېټو به دلکو، او قریب و چې د سترګو نظر یې د لوږې د وجې نه تللی وې. نو چې څنګه یې راوویستل، نو هرقل ته یې پیش کړل، نو ده وله د خنزیر غوښه پخ کړې وه او شراب یې ورته په کاسو کې اچولي وو. وایي ها، وایي دا د خنزیر غوښه ده، دا وخورئ چې لوږه هم پرې ختمه شي، او دا شراب دی دا اوس کې. عبدالله بن حذافه رضی الله عنه مرګرو ته اعلان وکړ، وایي پام کوئ چې دې غوښې له ګوتې ونیسئ، او پام کوئ چې دې شرابو نه ګوټو نه کې. ملګري ورته وایي چې صاحب، دا خو دې وخت کې موږ له دا خوراک جیز دی چې یو سړی د لوږې مري بالکل، بل څه نه مني، او دې د خنزیر غوښه ومني نو خیر دی، دی خوړی شي. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي، او که یو سړی د تندې مري او اوبه بالکل نه، او شراب پراتی، نو دومره اندازه دې دی اوس کې چې هغه تندې پرې ختمه شي، زیات به نس کې. دا ولی جیز دی. او د خنزیر غوښه به هم دومره وخوري چې هغه لوږه پرې ختمه شي، د مرګه پرې بچ شي، زیاته به نه خورانه. عبدالله بن حذافه ورته څه وایي؟ وایي دا خبره ټیک ده، دې وخت کې د خنزیر دا غوښه خوړل موږ له جیز دي په قدر ضرورت، او دا شراب څکل موږ له جیز دي په قدر ضرورت. لیکن د یو کافر، د یو کافر دشمن له پې خوشحالېږي، نو د یو کافر دشمن له نه خوشحاله. پام کوئ ګوتې ونیسئ. وایي ښه ده، زه ګورم اوس چې تاسو د ایمان پرېږدئ او که نه پرېږدئ. نو اډر یې وکړ، وایي تیل راوړی او ګرم کې. یو لوی ډرم، لوی ډرم لکه زمونږ په دې وطن کې چې دا خلک پکې دا ګوړه دا دغه کوي، یاره دې نه بل ډرم دې راوړو، اور یې ورپسې بل کړو، تیل یې تیل ونې ډک کړو. او چې ښه پخوټ کېدو شو که نه، ښه پخوټ کېدو
نو یو مرګری ولا رونی شیخ پی لاس ولا وتړی او دې تیلو ته ورو نه ګورم چې اوس دی ایمان پرې دی کنه پرې دی یو مرګری ولا رونی و جامع ته وستې او لاس وخت پی ولا وتړل او تیلو هغه خوټ کېدل چې اور بلیږي او خوټ کېږي هغه تیلو ته راسي ور وشت ا دومره ګرم و تیل یره دغه صحابی ور غرزه دو سرا غوخه وړو کې دی یو بل نه بیا جدا و دومره ګرم و چې وای قدرې مغې خوارو نه کړ یو سات سره ختم شو وی اوس دی عبدالله بن حذافه له لاسه وخت پی وتړی نو چې دله لاسه وخت پی وتړله ور غرزه وې په دې په ژړا شو نو هیر عقل ورته وی ظالم نیکبخته ملګری دې مرا باندې مړ کړ او ځان مرا باندې وژن ما ته پته و ما درته وویل چې نشې ټینګېدې مرګ ته ټینګېدې نشې او عیسائی شه نو تام پرېږدم او دا ملګري دې پرېږدم لور هم در کوم بادشاهي هم در کوم گورنری عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه ورته وایي چې زه خو دا مرگ نه نه یریږه وی داو دی جړل ولی وی کم عقل په مرگ مې نه دی جړل جړا مې په دې وکړه چې وجود مې ډېر ټک ټپ شوی دی ډېرو او لوګو تندو والې ما ډېر زیات مې دا وجود ټپ دی ارمان چې وجود مې ښه سرب وی او زما په دې وجود کې دومره ساګانې وی دومره روحونه لکه زما په وجود کې ویخته دي او کوم مضبوط درون وجود مې وی او هر یو روح مې د پیغمبر مبارک په عشق کې په دغه طریقه قربان کړی و چې زما دې ملګري قربان کړ دلی جا اوس به مې ورغورده یو مین کې بل وخاله شم ختم به شم داسې قرباني ده چې داسې قرباني مې ورکړی وی چې ښه غټ وجود مې وی او ښه تلقېدلې وی او بیا جم دې کېدې او بیا دې ورغورځولې او بیا جم دې کېدې او بیا دې ورغورځولې د ویښتو برابر مرګونه مې څکلې وی په دغه تیلو کې او ځان مې قربان کړی وی هرقل ملګرو ته وی یاره د محمد ملګري صلی الله علیه وسلم بل شان ملګري داسې محبت ما په چا کې نه دی لیدلی لکه په دې خلکو کې وی خدا یو بس پریدم دې زاو سر اسه دې پریدم او په یو شرط چې زما را تندې بخ کولې زما دې تندې له بخ دا بخ کولې عبدالله ابن حذافه ورته وی ما به یوازې پرېږدې که دا ملګري به م را سره پرېږدې وی نه دا ملګري دې م پرېږدم در سره زه وی د دې ملګرو د خاطره به دا شرط قبول کوم نو تندې یې وله ښکل کړه دا صحابه پرېښوده حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا پتہ لگے دا مدینی نبارے والا خمد بود استقبالو کا او دا مدینی خلقو تیوے او دے دا مدینی نبار لارو کسو کی او درے گئے ان عبداللہ ابن حذافہ را روان دے دا غب استقبال کو او دا مرگرو دا خاطر دے عیسائی کافر تندیخ کل کرے دے ٹول بولا تندیخ کل آوے من بلا دا تندیخ کل زمارون محبت دیتا حب الرسول من الایمان امام بخاری وی پیغمبر من الایمان نخدا پلی صحابو عمل کلی دی او صحابو نا پس تابعینو پی عمل کلی دی یو صحابی راغی دا سی وقت کی رو رسید که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفن شوی وی نو قرآن شریف کے یو آیات تے جلال الملا لکلے دے دے لان دے ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوکا فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم مسلمانانو تا اللہ وی کسوک ظلمو کی پخپل زان او گناہو کی او بیاراشی اللہ نما فیو غوالی چا خدایا ما گناہ کرے دا ما معاف کے او استغفر لهم الرسول او نبی علیہ السلام ولا دا اللہ پا دربار کے بخن واری چے اللہ بے بخن خدے بے بخی نو صحابوں نے چے بغلطیم شو توبہ بے وستو پیغمبر علیہ السلام تو بکی ناستل پدی ایت پہ عمل کو دا اللہ رسول من لبخن وارا اغبو لبخن وارا
دا صحابی چراغ حضور پاک دفن شوی نو در روزه مبارک خوا کې سم لاس او خور براغشته په سر بچو اوس به وی مونږ چاله ګنا چیو کو نو مونږ به چاله چې مونږ له بخنه و الله خو وی چې پیغمبر ولا بخنه غواړي خدای به معاف کی اوس به مونږ چاله راز ورته به وای چې الله رسول مونږ له بخنه غواړي جلالین مولا محشر کی د قبر د نبی علیہ السلام نو ورته आवाज شو غفر الله لك غفر الله لك خدای دې وبخ خدای دې وبخ علماء کرام لیکي چې کله د حضور پاک روزه مبارکې ته سړی و مخامخ شي او الته به سلامت شي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مخامخ ودایت ته وسره وې دا الله نه دې معافي غواړي یا الله زه ستا په دربار کې د ګناهونو نه معافي غواړم خدای ما معاف کا بخون کې څوک ته الله دې او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے خپل سفارشی جوڑ کی ولو انہم دادی ولو انہم از ولمو انفسهم جاؤو کا کہ دے خلق کو پچا زان زیادے کردی دی گنے کردی دی تال راشی اے پیغمبرا فاستغفر اللہ دا خدین بخنا غواری واستغفرهم الرسول او نبی علیہ السلام ولا بخنا غواری لوجد اللہ تواب الرحیم خدیبا ودرحم کی توبہ بملقب لکی دا خود صحابو زندگی تابعین لراشا تبا تابعین ای موح حضرات لراشا کہ دا غیب پذلے کے سمرہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہو او دا غیب سلم در تخے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ طول زندگی دا حضور پاک پکلی کی تیرہ کڑے دمر من دا حضور پاک دا کلی سرا کی دیبا پا مدینہ منوولہ کی پسورلے نگردید پیادا بگردید چاورتوی پسورلے ولی نگردید وی کما خورا کی چلان دی حضور پاک پروت تے نو امام مالک بال تا پسورلے گردی دخپو دا گردیدو نمی مخلص نشتا بی دا دینا گزارا نشتا چی پکی ہو گردم گنی زبا زماز لنگواری چی پکم از خورا کی دا دوارو جیحانو دا مبارک سردار جوسا مبارک اپرتا دا او در داغی خوری دا پاس آو گردم نو دا خپو گردی دو نمی گزارا نکی گی خو پسور لے بنا گردم دا غمینا و او محبت دا حضور پاک دا احادیثو سر سمرو احادیث تا پیغمبر علیہ السلام خبری دی دا پیغمبر دا خبر اس رسول امین آوا یا وین دے ساتھ لے وا وین دے تیوے چھے سو کراشی او دا عام مسئلے تا پوس کئی نو ما توائے چھے ذر اوزم او جواب ورکو او کسو کرازی او دا حضور پاک دا احادیث تا پوس کئی مدل تیکی نوا نو چھے سو براغ لل دا مسئلے تا پوس کوم دا فقی نو ضرب وین زوار اللہ نو امام مالک برو جواب بے ورک صلی اللہ او چچوے بے چیز دا حدیث و تا پوست لاغلے پے کین نو چیز دا سی او گنا با جوڑا شوا نو امام مالک بلال اوین دی بوتے سی بی او گنا جوڑا شوا نو دی بلال غسل بے وکر نو خشتخ کلی جامع بے وجو پٹکے بے وو او خوشبوئی بے استعمال کلا نو رو بوت نو درس حدیث بے شورو نو چاوتوی سیب وی چه سوک دا عام مسئلی تا پوست نکی نو زر و لروزی او چه سوک دا حدیث و طلب لرازی نو دا هر وقت لام بے و جامی نوی یا انزل پاک اچھے و خوشبوئی پورے کیا و پٹکے تلی دا ولی وی چه دا خپل محبوب پیغمبر دا حدیث و درس لزم او ما غسل نی کری او ما خشتا جامی نی چولی او ما پتکی نی تلل و خوشبی می نی پوری کلی نمال دا حضور پاک دا حادیث و دل ولولو نحایا رازی دا کم از کم دا پیغمبر خبر خی یو دل درس حدیث کے ناس دے دا برن یو للم را پری وقت پدی شیو لگی للم پدی شاکی خوب دا کجور چطورم للمانان با پکیون سپر خوند شکل و کجور سانگی باوی للم پری وقت مرگری پی پیشو چی دا رنگی بدلی گی را بدلی گی رنگ بدلی گی را بدلی گی او دی لگیا دی اگر حدیث و درس گئی چی اگر حدیث خلاص که کلا
یو شاگرد دی دل تراشه د ما د عملو په دې بلاکی مې سدي نو چې کمی سی چت کنه یو زیال لړم په ناستو او شپالس ټکه ور کړی شپالس ټکه شاگردانو زر هغه لړم را وغورځو او ملایکو وی سیب مون خود در باندی وقتی پیشو که ستاران زیال شو نمون وی سچل دی ار سچل که دی خود سچل دی نو تا وقتی مون تا ولی نوی فوری من بوجلی و نو دو نوی دل املا نو پرسو لیملی پرسی شروع کلی و ما لحیار آتلا چه می پمیانس که پری خودو تا تا می ویرا شده ما دملا نلالم ملگا دمر محبت دمر مینا او یوزل ده حضور پاک مبارک درس تا ناستو حدیثو تا ده درس پا دوران که یو سلی را راتلو سر دی سلی ده خلکو پا اگو قدمون روانشتا او مخیران حالانکه ده دین مسئله داده چه که مخی دیوی نو بیا او سلی راتلیشی مخی او که مخ که ده نی نبیا بس خلق شاته بکی بس سلی راغی و ده خلق و پو گوی قدمون واقشتل واقشتلو امام مالک دلتا مخیل راغی ده تویرا پاس پیسو درسی بی بند درس بند که جی بنده ویرا پاسا ور پاسه ویرا ترغارو ده ور ترغارو ویسه بی جازت راکا پا دی تن دا حدیث و درس بنا بنده را دنیا دا کار دا پس ضروری کار پیخشی پیلا خبر دا لیکن دا بیا دبی دا درس بنا که یو غریب ما دا حضور پاک دا حدیث و درس بنا دویم دا دی خلکو پا دی وگود قدمونا واقشتن دل ترالی دا دیم گناو گتلا او دریم زری زان ترا ترغالا باسلم سچل شویم او سلونم داره که پتندی دی خکل کلم اولی اصلی و توی سیب دا سلور غلطه خمی اکلی خدا دیو حیرست و جن ای بیگا می خوب لیدن پا خوب که می دا جماعت تی مسید نبوی شریف بینم دیکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرد مرگر و تشریف راو وی چراغی خشت جامعه چولی دی گنا گنا دا وی فورا دی تپوسو که چه این مالک بنا نسین امام مالک سشو وی چاواتوی چه سیب آقا دستا پا گده ناسته اوستا حدیث و درس کئی خدای وصل عجیب احسانم کریو کن ده گده با کم دی پرتوا که کم دی با عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ گده پرتوا او ده عبداللہ ابن مسعود گده با کم دی پرتوا چه کم لیبا دا دوار و جهان و مبارک سردار اعتکاف کهو استوانت السریر و تاوی استوانت السریر حل تا استن دا بره پیلی کلی لغا زیبا پیغمبر علیہ السلام اعتکاف کهو زیب والا خدای جیبا ورکلیو تا چا پدلو که چه محبت وی اغا خدای را سی بیا زمان دا شیخ الهند سیف شاگرد مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ اغا با جلل حجون ادیر کلیو و ارکال خصوب حج لنشید لی نو چه حجان با کل حج لتلل نو دی بجه دبا جلل لیر زیاد بی جلل او چه دا اخیری دا زیل حجی دا لس رضی باوی نو دی باوی چه خدایا نن با عاشقان دا خدای و دا رسول پا کم زی کی پا کم غربی او کم زی بجمن دی وی او چه بیا با دا اخیری روز شریع خدایا چه نن با مسلمان جلل بغری دا لس روز دا حج بے متواتر دا شپیو در وزی جلد اللہ پہ دا سے فضل اکو دا سے فضل دا چا پلکی چی عشق وینو خدای پاکی رسی دا سے فضل پہ خدای اکو چی دا اندیان خدای مہاجر کو مدینی تلا
په مدینه منوره کې شپاړس کاله د پیغمبر علیه السلام په ګور کې د حدیثو درس وکړ. او زمونږ د استادان چې د حدیثو درس کوي نو دوی وایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر علیه السلام پیغمبر علیہ السلام فرمائی دی. او چه دبوی ندبوی قال حاضر رسول د حضور پاک روزه مبارکه تبه گوتونی ولا وی دی پیغمبر مبارک فرمائی دی. مواجهه شریفه تا مخامخ به درس حدیث کو شپال اسکاله د پیغمبر احادیث د پیغمبر مبارک پگوان کی ولولو لکی جذبه و عشق وین خدای دل مقام ورکی دی خدای ور رسید. نو امام مالک پر لگی جذبہ دا عشق دے خدای ورو رسا درس حدیث کئی او تکم دے با حضور پاک اعتکاف کو اغد ہے ادا سے دے دے چے خلین آواز رو او مباسن حضور پاک مبارکے ہو رہی او قبر کم دے دے اللہ اکبر ماشاءاللہ. اکثر مرگر سر جنت البقی تلاشم دا مدینی قبرستان تا دا قبرون اور تخے نو دا پیغمبر علیہ السلام دا لونو مبارکو او دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو مبارکو تا پا دون فاصلہ کی قبر دی چی غالباً دا دی جمعات دا دی مسلین دیوالا پو دمرو نزدی قبر دستی نزدی و سر پروت خدای خا مقام ور نو ایچی نبی علیہ السلام اگر صلی و توی دا سلور غلطے میں دیو حرس تا وجہ نو کرے ای بیگا میں خوب لیدن و حضور پاک سر دخبل و مرگرو دی جمعات تشریف روا نو تقوصو تو امام مالک سشو وی تا تچاوی چه سیب نبی علیہ السلام دی گوا وی ترا پاسی دی خدا اولی دی رفی دل ای نبی علیہ السلام بماتا سوائی نوی چی ورنیز دیشوی نوی در توی میارے گا اوی زان تیرا ترغار باسلی او پا دی تندی باندی خکل کرے را ترغار باسر او پا تندی خکل کرے وی زر آویق شم وی ماوی چی خدایا کل ودی امام مالک دا غسینی لخ پل سینا و رسوم چی بیگاو پوری حضور پاک مبارک پل سینا مگلے او دا غی تندی لبا دا خپل شنڈے کل و رسوم چی بیگا پی دا دوالو جہانو دا مبارک سردار شنڈے لگی دلے وی سیب دا حرس میں ذکر کو دا غلطے میں ذکر کو جبل سکران مخ کے نش قدر زر زر گر شنا سر قدر جوہر جوہر دا امام مالک سر دون امین حضور پاک ولی کئی نبی علیہ السلام تا پتر چی زما دا حدیث و خدمت کئی زما دا دین خدمت کئی زما رولد شوی دین امت ترسائی رون تاسو تم دا خبر ہوں دا علماء سرمین ساتھ ہے محبت و سر ساتھ ہے قاریان و حافظان و سر محبت ساتھ ہے من و سر ساتھ ہے صرف پدی بنیاد کہ دا اللہ قرآن دا چاہ خبری دی دا اللہ او احادیث دا چاہ خبری دی دا نبی علیہ السلام یو عقلی مثال دا تمہیں ما سر چی دا چاہ منی دا ما خبری بے خوخی کی بینی خود ہاں تو قانون دیکھا او چیزا ما خبری رچا خواخی وی نو زب ایک وقت ام که بینیم او چیزا نیم پا زب ما خبری بیم بدیش او چیزا ما خبری نی خواخی زب ام نیم پا نو قرآن دا چا خبری دی تا سرات دو دا اللہ او احادیث دا چا خبری دی دا حضور پاک نو که دا چا خودی خواخی دا خودی خبری بیم خواخی چی قرآن شریف نو چی صبح دا قرآن خدمت کئی اب ام خواخی زمان دا خبرو چی سو قدر کی خدمت کی زمان بنی خواہ چی دا چا پیغمبر سر امین ای دا پیغمبر خبر حدیث پیم خواہی او چی دا چا دا پیغمبر سر امین ای سو کی دا آگا دا حدیث و دا آگا دا قرآن خدمت کی اغسر بمین ای دا کی دین شی چی ستا دے دا علماء سر امین ای دا قاریان سر امین ای او تو دا مارا پیغمبر سر امین ای غلط خبر چی دا پیغمبر دا دین سوک لگیا دا خدمت کئی او دا پیغمبر دین امت ترسائی نو چی دا پیغمبر سر امینہ کئی دین سر امینہ کئی دا دی خلق سر امینہ محبت کئی
حافظان و قاریان سره به محبت کوي. او کته وای چې نن کوم دې سره محبت معلومی کی دا چې ستاسو د خپل زبانی جمع خرج دی د خدای او د رسول خبرو سره دې محبت او مینه نشته. خدای زمون په دې کې دا محبت پیدا کړي. سوچ مونږ نه کړو مونږ غلطه ګورا نه کړه. قاری صاحب خدا ګناه کوي او دا حافظ صاحب خدا غلطی کوي او دا مولا صاحب خدا ګناهونه کوي. بالکل به کوي. د دې دنیا مثال خدا دن دی د سخا چقلو په سخا چقلو کې تم ګرځي قاری صاحب هم ګرځي ملا صاحب هم ګرځي ټول پکې ګرځي خو څوک پکې دا نامه ډوب دی او څوک دګي ټو ډوب دی چاله ساس کې ورغلي. د دې معاشرین علما پیدا دي کنه د بل ځای نه خو نه دي راغلي. قاریان او حافظان هم د دې معاشرین پیدا دي بار نه خو نه دي راغلي. نو تا هغه منفي سوچ مه کوه غلطه مه راوباسه مثبت سوچ وکړه چې امت د دین خدمت څومره کوي. دا قرآن خدمت کوي دا دین خدمت کوي دا شریعت خدمت کوي دا حدیث خدمت کوي نیت دا وکړي دا معلوم نو ګوره وی ځان ته وی ما وی چې خدای دې سینې د وکړ خپل سینې راسوم چې بیګا حضور پاک سینې مې ګلې دا وکړ او دې شوند دې تندې له وکړ شوندې راسوم چې بیګا په حضور پاک شوندې مبارکې راټولې امام مالک وته سره وی چې تا دا خبر وکړه وی زمام وره وی زما ای دا اللہ پا ذات قسمی چی دا کلنا دا حضور پاک دا حدیث و درس تا ناستیم نو پا ما دا سش پا ندا تیرا شوی چی پا دا غا کیفیت زما دا رسول اللہ مبارک سر ملاقات نی شوی اور شپا می و سر ملاقات تیگی را تر غالباسی می پا تندی می خکو دا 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 محبت او دا دا حضور پاک دا حدیث و دا منی نا دا غدی نتیجه احادیث ده حضور پاک سره مینا کوي نو خدای ولا دا نتیجه ورکړه. داغه خبرو سره مینا کوي داغه خبرو سره مینا ده نو دا الله سره پیغمبر مبارک سره مینا شو. امام بخاری رحمت الله علیه بخاری شریف کتاب لیکلی دی صحیح بخاری جامع ده امام بخاری پزله کې ردم د حدیثو مینا څومره مینا وا دونه محبت. اوس خو یو طالب چې سبق زده کوي نو دی لاړ شي نو په یو مدرسه کې ټول حدیث زده کوي. اخو په یو مدرسه کې ټول حدیث بنو یو سړی سره به 15 حدیث او بل سره دوه بل سره درې نو خلق به ګرځیدل په دې خلکو پسې او دا حدیث به تیرا نقل کړو. امام بخاری مکہ مدینہ شام یمن کوفہ بصرہ عراق پدے لاکو ہو گر دے او دا پیغمبر علیہ السلام حدیث پہ لکھا خز مضبوط او صبر محنت کرے دے وی دا سے وقت پا مارا غلے دے چی ما یو یو شواروس پا یو یو بادام او پا دو دو بادام گزارا کرے دے. او یو ذل چاوته یو ځای کې یو سړی خو وی د پیغمبر علیه السلام یو حدیث ته ورپسې ورپسې لا دا غنه استخته دي نو د ویرا شو وخت بس ځای کوم دی ورپسې لال ځنګل ته هغه اسره نیونو چې دا اسو کرا دي سي دا زولې و ترا غونډه کې خالی زولې ناغه است زولې را غونډه کړو چې اسره غنو ویني زولې ښکته ورزول. امام بخاری سے بطری مرگری دا زولې د سلا را غونډه کړې وی دا اس میں پیرا نیو وی دی کسو ویسم پکین لکه تشمودی چی سالی چرک تری سے چرگان پیرا نیس وی خدا ما خود در سر سکار و فلانا وی سکار دیو وی ما تا چاوی چی تا سر دا نبی علیہ السلام یو حدیث دیوی او ما سرشتا کینا چی در تاوی وی نا اس پینا دی پکا ولی وی اس سر دی دو کاو کلا یاریگم اسنا ما سر دا محمد رسول اللہ پا حدیثو کی دو کاو نکی صلی اللہ علیہ وسلم. یو دل کشتے پا سفر تا نو پیسے و سرم اگر شمارا لے یو غل و تکاتا لے دیکھ پیسے شماری غل پا شیش کے واقشتا پیسے یو بٹوا کی واچو لے تیلے کے غل و تکاتا لے چی تیلے پا جیب کی واچو لے او روان شو غل مور پسی روان شو غل پا دی سوچ کرے چی دی ملاسب میں دا پیسے بسی نہیں ہوا چیزی کشتے تا وقت امر پسی وقت دریابی سفر دے
چې کشته سمن دلاله ناغل فاسد اعلان کوي خدای مو بخا زمانه دومره زر روپے روکې شوی دي دراهم ګره درهم د روپے نه قیمتي دي دومره زر روپے ګور دي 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 او دا دا بټوی د تیلې رنگ دا دي کچا مون کی مال خپل پیسې راک امام بخاری حیران چې خدای اقل د کشف را وند کده چا زمانه د روپو شمیره په تباجم دی او د ما د بټوی رنگ مو ته معلوم اخو چې د شمیره دی هغه په شیش کې راشته غل بیا اعلانو کو بیا اعلانو کو خلق وته وی سچې دې شروع کړې دي او چې پچا دې شکی ورشاو لټاو غلو خيارو نیخ به امام بخاری را نه دي چې کنه په دا وردم نو خلق بو چې دا خو تازه سره جوړلې دي دبل دې نه شروع کړل بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله بل دینے شروع کلا یو یو لٹائی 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 اخیر کے امام بخاری لرا خو لٹاو او تیلے برا مند نکلا چی امام بخاری خپل منزل مقصود تاورا سید کشتے نکوشو بسترے پا اگکلا او روان شو غلم مربوزی روان شو چی سا منزل آلد غلو اتوی ادرے کے دکن دے استاجی ملاسے بدرے خواہ ادرے دوتا دا غلو اتوی وی اگر تیلے دے سکلا ابټوا وینور تم خپه او زم خپه ما دواړه سره پیو او پدار اته وته هغه بټوا دې سکړه وې سپیرتا را باندې دغلا داو نکړه نو وې چې ما د باندې دغلا داو کوم تا و سره څه چلو کو څه وکړه وې ما دریاب ته ورځول وې ساده مولا سه دریاب ته دی ولې ورځول خو یا بستا شوی او یا به دما شوی وکړ امام بخاری وته وستا نشو کې دی مالا خدای علم را کرده پویا تا زما بطوا و زما پیسه وی نوی بیادی ولی دریاب تا غردون وی تا تا سپتا لگی تا دا نبی علیہ السلام دا حدیث و خدمت کن سبب تاریخ که دولی کلیشی که پی امام بخاری پا پلان که کشتے که دا غلا دعوه شوی رو دعوه دا دروغ دا و سبا کی دیشی خلق بوی داد پرشتیا جو غلا کرده زما حدیث بسوک نقبل ہے نو خیر دی که زما اغا تیلے دا زرگون رو پوسا ما دریاب تاو غردولا خیر دی که زما زرگون رو پی دریاب جوڑی پروا نشتا خوچی زما دا وجه دا حضور پاک پا حدیث و دا اغا پا لمن داغ را نشی او دا حدیث چی بیا یا صفا کول دی پا مدینه منوره کی پر یاد الجنت کی کردی حال تبی یو یو حدیث دی که دی پا خپل ہوئی گورا دی تمینه ہوئی زکلا سوچ کوم بیم زمون سنگ مینا دا مون دعوه کرو دا خدای سرم مینا دا مون دعوه کرو دا پیغمبر سرم مینا دا علاقه دا خدای و رسول سر چستا مینا دا نو دا خدای خبر قرآن شریف او دا پیغمبر خبر حدیث او دا اغی علم چی دا شریعت علم دا اغی سر دی بیا ولی دشمنی دا او بیا چی سوچ دا خدای و دا رسول دا دین او دا علم او دا خبر و خدمت کئی چی علماء و قاریان دی بیا دی پسی ولی بدی را دوی تا سیک نخ دے سرے ما سر خوچی دا چامینی دا ما خبری بے خوا دا ما بچی بے مکو ما سرے مینا نی نا دا ما خبری بے مکو خوچی دا ما اولاد بے مکو دا ما دوستان بے مکو نو چستا والا ما پس خبری کے محلومی گی دا چستا دا مینا دا خدا و دا رسول دا رخ جنا دا دی خوستا علماء سکی یو قاریان و حافظان خدا خدا و دا رسول دا خبر و خدمت کئی کئی تا پی سوچوالی نکی دا ما رونو دا حدیثی چی صفا کول دا دخپل وینا دا وگوز کے دا سوئی وی ما کتب تو حدیثا الا اقتصلتو وسولیتو رکاتین واستخرتو اللہ تعالی حتی تیقنتو صحتہو پدی کی بخاری شریف کی تقریبا انیم ذرا حدیث تھی نو دا ہر حدیث دا مخ کے بے یوز الغسل کو دو رکات منز بے کو او استخارہ بے کولا نو دا بخاری شریف دا لکلو دا پارا دا اونیم زر کرتا غسل کرے او سا دا پاس پینزل دا زر رکاتے والا منز کرے او اونیم زر کرتے والا استخاری کرے دو برخواری او چی یو یو حدیث پہ لکنو قلم بے تیرے کو اگورا بیدان سر جمع کولا چاہتے پا دی سکے دا خود یو دل قلم تیرک اللہ دولت حدیث پر لکھے گی دو نظر خسوکا نہ پسیگی
وته وی زما دی بوره کې غرض دی چې ملکه ده وصیت وکړ وی چې زما وب گرموي نو په خشک کې بدا بوره واچي په دې ما ده حضور پاک حدیث دی کې لري چې را دي تاو او بو تا ورسیږي او د هغه او بو تاو زما وجود تا ورسیږي او د پیغمبر علی السلام مبارک بیخته و سره ابي زنده نه جدا کول هر وخت بو سره از ما ایشونم په ګوره ډیر تیر شوی دومره امتحانات چې غریب کله یو ځای جګړې کله بل ځای جګړې لکه اوس سره بعض علما په ځخه خلک ګډې وډې او سوپ سو سوپ سو یو ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت په دې خیری وخت کې د خپل علاقې ته راغی یو گورنر وا وته چا ولمسو یو مسله وه خو ویلمسو نو بانه وته بل څه جوړ کړل نا گورنر صاحب وته وی ته برازی د خپل کتاب بخاری شریف به زما بچو ته زما په گورنر هاوس کې ښی د وی د درباري ملا نه یم هلته نه در وی ښه زما بچی به درځي نو دا کتاب دې وته ځان له ښایه نورو طالبانو سره یو ځای مه کښېنه وی د چاپلوسي هم نه کوم که ستا بچی راځي او نورو طالبانو سره یو ځای کښېني وته یې ښیم یعنی مې رالېږه وی ښه زما د علاقې نه وځه وی ولاړه نو یو ښه مضبوطه خیره یې ورته وکړه خو بزرګانو زه وی خدای دې حالات کا نو په اور وځه کې درنه گورنر خدای مردار کړ او دې راغی رشته داران یو هغه رشته دارانو کره دېره شو ازبکستان کې خرطن کلی دی نو هلته یې خدای ته لاس پورته کړ څه وایي اللهم قد ضاقت علی الارض بما رحبت یا خدایا ستا ځمکه ډېره فراخه ده خو الله په ما تنګه ده ځمکه دې فراخه ده په ما تنګه ده زما ځای پکې نشته هر ځای خلک راسره په جګړو دي څوک راپسې یو الزام څوک بل څوک بل فاقبضنی الیک غیر مفتون خدایه ما ځان ته قبض کا بس مړ مې کا خو د فتنې د مرګه مې وساته نو خولې ته وبیدې وبیدې نو وفات شو نو بعینه هم دقه وقت کې او شاګرد دې دغه خوب ني ای په خوب کې مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولي ګڼ مرګري دي وسره ما ورمنډه کړې حضرت څه کوي وې د امام بخاري استقبال لرا غلې ما نو چې د خوب را پاسېدم او معلومات مې واغېشتل نو دقه وخت کې امام بخاري وفات شوی ګوره د حضور پاک د احادیثو سره مینه دا غیر دا نتیجه شوا که دا زن کدن پا وقت که دا روح استقبال نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف روی او چه دفن کنو دا قبر نبی خوشبوین تلا نو خلقو بے خور تختو لے شاگردانو بیا نور خور چولے خوشبوین پارا بیا خلقو خور تختو لے بیا نور خور چولے بیا بے خوشبوین لخلقو خور تختو لے بیا شاگردانو خدای تسوالو کئی خود آئیں ترد بزرگی من تخکارا کئی او مون په غم اخته یو وخت په خوره چو نو بیا په قبر لرګي کې خودله وغه خوشبوې بند شو د مارونو د نبی علیہ السلام سره مینا د ایمان نه خلا او د مینې مقصد سره یو مقصد خو مې درته تیره جمعه ویلې چې مونږ به خپل عقیده خپل عمل خپل شکل خپل جامه دا د پیغمبر علیہ السلام په شان جوړو زبانی جماعت والا مینا نه او نن مې راته بله نتیجه وخوله هغه دا ده چې مونږ به د پیغمبر علیه السلام د دین کې څوک خدمت کوي د هغه د راوړل شوي دین څوک امت کې لګیا دی محنت کې خواري کوي هغې سره به مینه کوو په کومو ادارو کې چې د هغه دین ښودلې کېږي چې مدرسې دي جوماتونه دي هغې سره به محبت کوو دا د مینې نښه ده د مارونو پوه شئ په خبره علماء سره قاریان طالبان مدرسو جماعتونو سره نیکانو صالحینو سره دې سره به مو محبت ساتو او د دې نتیجه به سي المرء مع من احب د قیامت ورځ به مو خدای د دې خلکو سره بیا ملګرتیا کې سره ولي دنیا کې به مو د خدای ښې سیرې درکوي او قیامت کې به مو خدای پاک تاسو ردي ملګری کوي نو الله یې زمونږه د خدای چې نیت به وکړي چې ما دغه تلاوت کړی دی دا آیت د سجدې مې کړی دی او دا هغې دپاره زه سجده کوم بس په خوله کښې ووایه که په خولې نه وی نو په خوله کښې ووایه چې د دغې سجدې زه نیت کوم او بیا به یو ځل الله اکبر وی نو سجده به وکړې څنګه چې سړی په مانځه کښې سجده کوي
بیا با الله اکبر وے رو پورتا بشی بس خبر خلاص شو نہ پکے سلام کر روشتا نہ پکے قیام شتا او نہ پکے نور سشتا نبی علیہ السلام تخپل اذان کرے لیکن ممکن دخ پا حدیثو کی ثابت نہ رہے حدیثو کی ذکر نہ رہے رہے بی گیری سری باندے سلام سنگ دے او خیر رہ چاو پہ صبح کے او گیرو والا بی گیرو تم من درخواست کو جی پری رہ گیری نہ حضور پاک سنت تے محمد حذیفہ نم سیدی دا خیر نہ دا خزیمہ کی خیر دا خزیمہ میں نو بیا خیده تکی والا او پا حذیفه وی فیصله نو بیا حید تکی پی نشت رب العالمین تم خیر و برکت نصیب یو مرگری دی داغست و ضرورت تی تا حاجت دی تا پریشانی دی و تا دعاو که چیغا پریشانی خودی پا خوشحالو بدل کی حاجت خودی پاک پورا کی دعاو که و تا خودی عالم کی سوک کی دا علم طلب کی خدای دی عالمان کی چاچی سا حاجتونی خدای تیولا پورا کی اللہ چی سوک مریضان دی تولا شفا ور کی پای دوستان دی اگوی سا ارادہ دے و سفر لری سا مشکلات کی و تا دعاوتو کی چی خدای و تا اگا مشکلات آسان کی رب العالمین اتم دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم روان کی دا غید مبارک لاز دا حوض کوثر و بم نصیب کی دی منزل چی سوک دا کم کم زین پا راضی پا یو قدم و لخدای جرون ور کی تچاک اولاد نی خدای ناری نا اولاد دولا ورکے پر ایک کراچہ کی او دیر نیک و بزرگ انسان ہو حکیم اختر صاحب دام رحمہ اللہ دیر بزرگ انسان ہو یقینا او دیر نیک انسان ہو او دیر بے خدمت اکڑے دیر تصوف او دا ذکر و اسکار بی مخیفتہ کی وفات شو دعوت ہو کہ جی خدای پاکی مغفرت تصیب اللہ پا قبر انوار نازل کی اللہ دا جنت وی درجات تصیب کی اور دے ربیہ خان قید خدای دے والا کا کامیاب ہے اور جو سوک مریضان دی خدای طول شفا ورکے سوک وفات شوی دی خدای طول مغفرت تصیب کے آخر وقت ہم پکر دا قریبا نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد رسول مولانا مخترم اور ادرو کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 551 نمبر کیسٹ ڈک شو پدے کے تاسو اور دل چی دا حضور علیہ السلام محبت دا ایمان نخرا دا بتا ستا پیخور خار کے بیرون کا چرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سچ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہری جمعہ تقریر با ام تا ستا دا دی دکان نتر لا سکی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 اے بلال زلنا
خمگان اوه ای نسحاب و ننکا ازان اے بلال ازن نمول ریک خمگان اے بلال ازن نمول ریک خمگان یا غویل مامان و زمونگ من سوال ورتشع بلال ازن ملکا فشال اوه ای غویل مامان و زمونگ من سوال ورد شعب لالا ازلمك خوشال انا با خوشال شیس ملگ بابا جال اے بلال ازلنا مول ریک خبگان اے بلال ازلنا مول ریک خبگان یا غوائی لسحاب ویننک ازال اے بلال ازلنا مول ریک خبگان راغ پازال کی نو د پیغمبر او درید بلال کری ازان د سر راغ پازال کی نو د پیغمبر او راغ پازال کی نو د پیغمبر اپ وت بیو ش پوین شو پازال اے بلال زنا مول ریک خمگان اے بلال زنا مول ریک خمگان سو بھی جان زما جانان یادی گیا او جاری بلال جاری بحسن قراری گی وائی سو بھی جان زما جانان یادی گیا وائی سو بھی جان زما جانان یادی گیا یعنو چلتا دنیا گئے کے تید عاشقار اے بلال زنا مول ریک خمگان اے بلال زنا مول قرآن باندے اللہ استاہل دے ملائک تتار ملائک تتار ورطو با التزار ملائک تتار ورطو با التزار وہ پشپکی دا میرا دارشن برخط لے دے وہ پشپکی دا میرا دارشن برخط لے دے نامکا تت لے دے فاک اللہ بل لے دے محبوب میں با قرآن باندے اللہ استاہلے دے دیوانی